د ننګرهار سرحدونو قومونو او قبایلو چارو ریاست له لورې د دیني علماو او قومي مخورو په هڅو د چپرهار ولسوالۍ اړوند دولزیو قریه کې د حاجي خان او حاجي عبدالله کورنیو ترمنځ رامنځته شوې دښمني پای ته ورسېده. د ننګرهار سرحدونو قومونو او قبایلو چارو رئیس حافظ رحمت الله غازي عمر وایي دې ولایت کې د علماو او قومي مخورو په مرسته سلګونه وړې او لوی دښمنۍ په دوستۍ بدلې کړي دي. د ننګرهار کې څومره دښمنان یو په څو دوستۍ بدلې کړي دې لپاره موږ مختلفې کمیټې ټاکلې په هرې ولسوالۍ کې خپله کمیټې ټاکلې په ناهو کې خپلې کمیټې ټاکلې هغه مسلې چې په قومونو سره ګډ یا په کورونو کې سره لانجې وي یا د مړو فیصلې وي یا همداسې حقوقي فیصلې وي هغې لپاره همدا کمیټې ټاکلې او بار باندې وخت په وخت باندې دغه فیصلې کوو. په ورته وخت کې د جرګې غړی ملک محکم خان له دواړو لورو څخه مننه وکړه چې دوی ته یې بشپړ واک ورکړ او ویل د دښمنۍ په دغه موده کې 3 تنه وژل شوي دي. دا یوه د حاجي صاحب غلام داود کورنۍ وه چې مشهور په حاجي خان ده. د ده پکې 2 زامن مړه شوي شهیدان شوي او 3 زخمیان شوي دي او همدارنګه د حاجي عبدالله ورور رحمت الله دا پکې زخمي شوی 4 کسان نور زخمیان شوي دي. نو د یو زخمي چې هغه د خلاصي والا و منځګړی و پلار و زوی و شفیق نومېده هغه 2 میاشتې تداوۍ نه بعد په کور کې ساه ورکړه. د جرګې یو بل غړي قاضي احمد خان د روغ جوړې پرېکړه لیک ولوست او ویل که له دې وروسته هر لوری د جرګې له پرېکړې سرغړونه وکړي ولس او حکومت ته به پټ او ملامتوي او که هر جانب د دې پرېکړې څخه سرغړونه وکړه او په بل جانب یې د تعرض کولو هڅه وکړه نو تعرض کوونکی به 10 لکه افغانۍ قومي مشرانو او علما کرامو او د وخت حکومت ته جریمه ورکوي. د حاجي خان کورنۍ په استازولۍ حاجي شیرزمان په شوې روغې جوړې خوښي وښوده او له ولسونو یې غوښتنه وکړه چې خپلې شخړې د خبرو له لارې حل کړي. الله دې ټولو ته اجر ورکړي، الله دې درسره ښه وکړي چې تاسو زموږ منځ کې خیر وغوښته او راغلی او موږ هم بېرته سره جوړ کړلو او زموږ په منځ کې هم د خیر خبرې وکړي. الله دې تاسو ټولو ته اجر درکړي. بل لورته د حاجي عبدالله کورنۍ په استازولۍ قاري وحید الله د تیر په هیر او په راتلونکي کې د یو بل ترڅنګ د ورورګلوۍ ژوند تېرولو ژمنه وکړه. زه د خپلې کورنۍ د حاجي صاحب په اجازه باندې چې حاجي صاحب یو څه مریض ده او نشي کولی چې خبرې وکړي د ده په سرپرستۍ باندې زموږ د حاجي صاحب خان سره چې کومه مسله راغلې وه زموږ تر قیامت د ورځې پورې د دوی سره کومه مسله نشته ده. دا کوم جهالت چې وشو الله تعالی د دوی ته موږ ته ټولو ته څومره خلک چې ګرځېدلي غمېدلي ټولو ته الله تعالی اجرونه ورکړي. دا په داسې حال کې ده چې له تېرو 15 میاشتو راهیسې د ننګرهار سرحدونو قومونو او قبایلو چارو ریاست له لورې 522 دښمنۍ په دوستۍ بدلې شوي دي.